د برتانیې په تاریخي خار کیمبرج کې په دغه جمعات جوړولو کې زیات لاس د برتانیې معروف سندرغاړی سټیونز دی کوم چې اسلام قبول کړی او نوی نوم یې یوسف اسلام دی یوسف اسلام د دغه جمعات تعمیر چندې لپاره مختلف ملکونو دورې هم کړي د کیمبرج په تاریخ کې دا جمعات تر ټولو ښکلی ګرځول شوی دی او په برتانیه کې د یویشتمې پیړۍ اسلامي ثقافتي ورثه هم ګرځولې ده د جمعات احاطې نه بهر یو زړه راښکونکی چمن هم جوړ کړی شوی دی او د جمعات ډیزاینینګ په داسې ډول شوی چې د باران اوبه هم دوباره استعمالولی شي د جمعات ګنبد هم په داسې ډول جوړ شوی چې لمر رڼا له وجې جمعات کې د لایټونو ضرورت هم نه پیښیږي جمعات گرم ساتلو د پاره هیټر موجود دي او تر ټولو خصوصي خبره په جمعات کې په بیل ډول لرګي ډیزاین دی کوم چې د سویټزرلند نه راغوخته شوی دی او د خلکو توجه را ګرځوي د جمعات نقشه جوړونکي ډیوډ مارک او د هغه ملګری دي کوم چې د خپل ځانګړي کار له وجې یو شمیر جایزې هم ګټلې دي په دغه جمعات کې تقریبا زر منځګزارو د پاره ځای موجود دی او د جمعات په پارکینګ کې 280 گاډي او 300 سایکل ودرېدې شي دغه جمعات له وجې په خار کې د منځګزارو مسله هم حل شوې ده د کیمبرج سیټي کونسل تر مخه جمعات جوړېدو په وخت 50 کسانو مخالفت او 200 کسانو یې حمایت هم کړی وو